پخوا زمانہ کی یو الکو الکو بے روزگار او نزان لبے سکار مار کوت را کوت خو ملاوی دو وطنہ یو درخواست پہ اولی کو نغب یو افسر لور کو نغی بوتوی بچے نو کریشتنا نو یرا خود آغا پا طول افسرانو بانے اگرزید نو کری وطن ملاو نشوا آغا مورا وطوی بچے نا چلی چسلش پر دابو بس چی نشتا نو نشتا کنا بس دادا کنوی نا مور دانو کری چیزن دادا ما شوک تی دی نو کرائی تا دا بزا کوما مستاخ وقتا دبلا رضی داست چلو کچی یو درخواست اولی کو او بادشاہ لے اولو چی بادشاہ لے اولو نو دے دن سپری دینا نو دے وطا ویچی رو را داست چلو کئی چی دے بادشاہ لے ورشای وطا ویا چی یو کس را غری تاسر ملاقات کئی زنو کرای نگوانا میشینو لکھو تر دغا ما ورسوی دے اولا دے دو بادشاہ لکس لر اور تے شاہ قربان پر دروازہ کے یو کس ناس لے اگوی چی ما صرف دا بادشاہ وینما انو بس بیاد زم وی خواب وی دار چلو گئی چرادن نے گئی چرادن نے گئی سے بعد دتا ادری دانو دس طرح درخواست جیب کی آ درخواست راوا غستا و تای شاہ قربان زر دیر زیادو کرے دا ما استرے شون و دا میرا بانیو گا چی ما نو کرکا و دا درخواست زمان آگا تای بچے نو کرا شتا نکننو دا سے زائی نشتے چی پاگی کی کس نشتے خبر آبار دے خلکو نوزر تا کم دے گئی خزانہ بانے با بوجھ رازی انہوں نے کرو لے دینے شما بلخواہ دیکھا لے اولاد انہوں نے شاہ قربانی او سوال کوما او قبولی کرالا بلخواہ ہوئے سوال لے سوال دادے چیزا مالا درخواست وقلا او ما بیتن خانو کرکا بس بلا خبر ماسا نیشہ زم نکورتا ما بیتن خانو کرکا او جزد دا پا زمان پر زین بانے دائی چیزا نو کاریم اگر وزیر تا آواز کو وزیر تا یہ راش خبر آرہا وزیر را گئے و تا یہ دا سلوکا چی دا لک پا بوزی دا پوجیانو دا اسنو پا تبیلہ کی بیو لگے پا کار او بی تنخواہ مانو کر تنخواہ بدا تا نمی لگے وزیر وقت مطلی خالن سی با دای بوتو او پا تبیلہ کی پری خودو او پوجیانو تا ہوئی چی دا بادشاہ راولی گو دے بستا سو مشری دا اسنو او چې دیس وی ناکا با کوئی آئیو تاوی خانو سی با چی دینو کر شال تا کی کرسای واچولا زائی والا ورکو اوز دی ناس تی چی رز دا سی کم بیو سیستم جوڑ کما چی رز ما تا پکی پیسی ملاوی گی دبا سرپ چی دینو واخا چول اسونو تا او سپایانی با پوجیانو کولی دا دا سوچو کہ چلے دی اسونو تا خود چنہ ملاوی گی یو وانڈا وطا ملاوی گی نورا شلا خوراک والا بدل کا سی بدا دے لڑنو خید بے روری بو خید پی جنی دور بوشوی دور دور اور بشوی اگا بیر آری بری او دی اسونو تے شورو کے خورنے و ترکول سی با اسونا با بایدو لگی دو سی اسونا با بایدو لگی دو ناغا مخو گوچ خوراکو گوچ ناغای دغو اس کو خید دے نو خید سرکو ساوی بایی گی آٹول ملک پیس خاکو او دے با پاسی دو نا دبا بکی او بالتے او بوم اور والو لے چی خلے چلی تی جوش نی چی سار شو پوجیان سپایل را لے چواتی را سوکا تی ورنو دا سی دیوی بلا کہ دا باوی سنگا سپا کئی وی زد دا غیر نیم خوابا سنگا سپا کئی وی سپای کئی نو بس دیو تولا کی دا کم دا سپا کئی دل گندون اورا گندوری واسا گانو کی اچو را اولا با نبی گردول پوجیان تنگ شو چی تنگ شو نو دا غیو پوجی وی چی راش داس چل کو چی دس را صلاح کو چرا دی اسونو تک چرا اگا پخوانی خوراک تا شروع کی نمونگا با بچ پا دی شو دورا لانجو کی انجو کی بنیو دیو تا وی سیدہ دی را روان شو خیر سر را دس را کینا سر و توی رو را دا خوراک بدلی گی نا چی دا اسونو دا خشلکی دا کلکی و توی گولی نشت کی گی کنا نوی چی کی گی نمونگ توا چی بسور روپای بانی بوسی دا بعد دو تا خیر دیر جاتی پیسی یادی کری حکومت دیگا حکومت سر خو پیسا دیر رہی آل پوج مشر اتای بس ٹک دتا تا بردو دو روپے در روز ملاوی اگو تای بس سیدا سیبا دیو لگی دو چنے اسونو تا شروع کلا وانڈے و تر بوسو کی کولا بس اسونا
خپل ځای نه بیا راغ چې راغله دلته پیسې ملاویږي دې ولګېدو هغه پیسو باندې د بنګلې اخیستل شروع کړو چې بنګلې شروع کړو دې ډېر زیات مالدار شو ډېر زیات مالدار شو ولې بنګلې دې اوس کړه ناڅاپه د باچا په خیال کې راغی چې یاره ما هغه بې تنخوا کس لیږلی و چې د هغه سال دی وزیر راوخته وزیر هغه بې تنخوا کس چې مونږ لګولی و په کار د هغې څنګه چل دی هغه کار سړی شته کوي شا قربانه او کار کوي ښه وی صحیح ده د هغې لکه د بنګلو شهرت چې کوم دی نو هغه بادشاه خواته راورسېد چې ګوره بیا غریب وی اوس بنګلې دي او بنګلې دي او بنګلې دي د وزیر بیا راوخته وي تاسو چل وکړه چې دغه سړی راوله چې دا لکې راوستو ورته وي ښه تا خو یو کال نوکري وکړه او بې تنخوا دې وکړه چې ته خورې سو څنګه چلې ورته وي شا قربان ما د خدای نه نوکري غوښته که په تنخوا ده که بې تنخوا ده خو ما له پکې رزق خدای پاک راکوي ولې څنګه ده که زمونږ تا ته تنخوا شا قربان ده خو په دې نه ده خو الله ته رزق الله تعالی ورکوي ما له هغه راکوي بس که نه تا نه نه غواړم وزیر نه دې نه غواړم حکومت نه نه غواړم خو بې تنخوا نه وکړم که چېرته ما تنخوا اخیستې نو خیر دی ما سزا ورکړه او که نه بغیر تنخوا اړمیم نو مخه راړم وو ښه کښېنه وزیر ته یې وزیره داسې چل وکړه چې دې ولېږه د سیند غاړې ته سیند غاړې ته یې ولېږه اول ته ویله کورسۍ مورسۍ واچوه او دی به د سیند دا چپی چې دي نو دا به شماري د رځې رځې به دې مونږ له راپورټ راکوي چې نن سیند دومره چپی ووالي وزیر ورته وی ښه نو نو د علی کې بوته نو د سمندر په غاړه باندې کېنه نو چې دا چپه راشي نو دا شماره دا لیکه ځان سره یو چې بله چپه ووي نو وایه دوه چې بله چپه ووایه شي وایه درې نو دا راپورټ په ټول منګله ته راکې هغه ورته وی ښه زه بې غمه شوې څه به دی سیند په غاړه باندې ناست دی اوس دی به چپې شماري چپې شماري خو په چپ اوس په هغه سیند کې چې جیازونه را روان دي روبو څوک داسې ځي څوک په کته ځي څوک په بره ځي د ویره داسې چللی چې په دې جیازونو باندې پابندي ولګو چې پابندي پرې ولګې نو څه به دې جوړ شي څه به دې ولګېدو جیازونو والا ته اشاره وکړې چې جیازونه ودروئ دا غړې هغه پر ودرېږي دې غړې هغه دې پر ودرېږي راځئ ما او زما نه چپې خطا کېږي زما نه باچا راپورټ غواړي نو زه ستاسو په جیازونو څه کوم چې جیاز داسې لکه دا نه غواړي ته چپه خطا کېږي ما جیازونه ولاړ دي دنیا خانی جیازونه پر جمع شو دنیا خانی دی پر جمع شو منس دی ناس ته کورسه شوړي دا اشاره کوي په اشاره باندې کار کوي جیازونه خاوندانو لګي هغه ویرا شر د خپل زو چې نه دی حصه مقصد دې څه وې څه نه وې هغه ټول را د سره کې ناس وی خرورا دا جیازونه چې تا باندې و ته دا شلې دا ز خپل سمینیم نه څه نه ځانډم دا بچا کې نورې مزدلتا او زبد سین دا چپی چې کوم دي دا د شمارما ما خامه غل راپورټ ورکوم چې دور دورا چپی سینو والی نو یمنګا په پسې ولاړی یا ولاړی نه ولتا نشي تلې یره ویو کار باندې کې وېسو وی که چې تا موږ دور دورا دولت درکو کنه دا جیازونه به موږ پری دي وی پری به دا خو چپی به خطا کوي نو نو وی خیر کنه موږ زر زر وځو خو دا چلې چې موږ پری دا موږ کوم کوم ملکونو ته ځو استا را گیر کړی وو هغه ورته وی ښه ښې ډېرې پیسې یې ولې ورکړې ښې ډېرې ښه مالدار شو ناست دی دا کشان چې جیازونه راځي ده له کمیشن ورکوي ورته وایي ځا د هغه غړې راځي ده له کمیشن ورکوي وایي ځا په دې حساب باندې ده ډېر زیات دولت جمع کړو او نورې بنګلې پرې واغستې یو کال ده دا چلو کړو ناڅاپه بادشاہ په خیال کې راغی چې راغه سمندر ته مونږ کس لیږلی وو شاغه هلته کې څه کوي اوسو بې تنخوا م نوکر دی چې سمندر کې دی به څه کوي اخر دی ولګېدو وزیر ورپسې راولېږو ورته یې وزیر هغه سړی راوله چې لاتې څه دي چې دی راغی ورته کېناست وی بچې راغي شا قربان راغلم ښه دا الله ته ووایه چې د سمندر په غاړه دې څه روزګار و شا قربان چپې مې شمارلې کتابونه مې درډک کړي دي چې نن سمندر دومره چپې والې دي
ابل راځي دوره والی وی غلا ابل راځي دوره والی دي ټول ریکارډ مال لرا دي ګلې تاسو هی په خپل وګورئ وی اخو دې را دي ګلې ریکارډ کو د خوراک سکارت سب بندوبست رزق وی خپل پاپو د کړې زبر در کوم بس رزق را کای مال نن څنګه دا کوي څنګه را کوي تا لري شاه قربان څنګه را کوي دی وزیر له څنګه ور کوي دغه سي مال را کوي ښه او شهرت خو راغره ده کنه چې پلانی الګ دومره دومره بنگلی واغستی اوس بچا زر خو راپورټ پروت دی ده کنه وزیر ته وزیر داس چلو کا چې دې لوی لا ورته ولېګا الته با اوا پی مان کوي اوا دی ولګې دو لوی لا ورته ورساو چې ویرساو الته او ته ویش دا چاله چې دی خار کې کینا نو دا اوا برازین هغه پیمانه کوا دوه ته بیغه مشه زتی سیبه وزیر تراغه دی ته کینو اعلان وشل ته چې بادشاہ کس را لګره او وا پیمانه کولولا دی ولګی دا ته بازار تر وته چې چادری چې ته منزل نه هغه ته دا منزل دوت منزل به تل کی او دا یو منزل به پری دی وی دا ولي وی دی وا منی کوي دی وا منی کوي نو ځا وانه شم پیمانه کولې دا وارا گیری دا سره به دا دوچا ته تل کا ټول خلکو ته دا اعلان وکړو ته پلانانه نه بغرزه دا چې تونې لړوم خلک یې شوې په غریبای په دغه باندې چې تونې نن جوړ کړی دی او کړایو د پاره او غنن دې لړۍ تر دې بس کی دې ورپسې بیا لړ وی خاص څنګه چلې ورا دا چت یره وی دا سره جګ تاسو سب واړې ما ته وای نو بدل درګو نا هو ته وی دا سره چې تاسو با مار سره کوم پیسې ورا کوي کنه پیسې مچ نه بچا کو بنکړي دې په ما چې پیسې بچا نه نه خدا چتونه چین دا وګورځوي خیر دې پرې نه خدو سره بیا مجبور ک پیسو تا او پیسې ولا ورکړي خیر ډیر زیاتې ورکړي دا هغه خار نه راوته نو بل خار تلړ چې بل خار تلړ الته کې چې نه اعلان کو چې سبا کې خیری دي هر سړی خپل خپل چت ولړی او زبا اوا پیمانه کومان اس نه چې زمانه په غلطی راشي بیا ما نه بادشاہ ته پوس کې زبر سې جواب ورکوم په دا چې به دا چې نه په خپل څنګه باندې ولړی او زبا سبا کې خیری اوا پیمانه کوم خلک ولا ټول راغون شو چې راغون شو نو ته وی رورا پیسې واخل مونږ نه مهرباني وکړه ته په خاطر باندې مونږ پری د سړی ته څه کې چتنو زمونږ لړی هغه ته بس خدانو سیوا هغه نیم دولت را واغستو خو مالدار شو سړی نا سه پر بچا په خیال کې راغی بیا چې بیا راغی وزیر ته یې غلط راو غواړه چې راغی کیناسته بچا سره او ته یې شاه قربان راغی وی اواری پی مانا کولی وی آوی را پوٹ میلا دی گره ها اس تما تا دا ہوایا چی دل تا کی دی اسون سا خون وقت تیر کو سیم پا غالا دی اون وقت تیر کو پا لاور خار کی دی اون وقت تیر کو پی چی پیسا دی پا کمی ساب پیدا کلا وی شاہ قربان دا مالا اللہ تعالی را کلا او اس تی دی نو زو یا رز وا چی زتا خاطرہ ما چیرا مالا نوکری را کن تاوی نوکری نشتے اس زستا یا ملازمیم بی تنخواہ وز تا ته دا وامه چې دا مې را باندې وای چې سو نو کړای ته لا راځي کنه نو مالې را لېګا زه به نو کړم زه به ولتم خاور هغه ته ښه اوس ته داسې ته ورسې دي هغه ته یا کنه چې قربان وي دا خو ما پورو رحم نه بس راځي کړه لا چې راته نو اوس په ځخه ته مدي پور کینم به غما او دې کړای به مال راځي او څوک نو کړی غوړي نو کړ نو کړم به پکې په بلډینګ کې یو کې په اول پاسه بلډینګ کې دا خپل بلډینګ کې سوکیدار به وي تنخواه به زه ورکوم ان دا کیسې مې ته وکړې خو ډېرې بدې نه دي د اورېدو دي او زما کیسه کې ډېر دا اکو بکو نه نو تا دې لپاره نه کوم زه دې لپاره کوم چې زه تاسو دا میسیجونه را لېږئ چې کاکاجي خدای دې وبخښه څنګه یې طبیعت کې ښه دی نو دکې لپاره او خدای پاک کې ښه ساتن دا هم ډېر شی دی کنه داسې په کوی چې خدای دې ډېر عمر درکړي دا هم ډېر لوی شی دی نو چې دا ماته په دې کیسو باندې میلاوېږي زه تاسو څنګه منم عجیبه خبره کوم دا به زه تاسو ته کوم او تاسو به ماته دا قشان وایئ دا ډېر خراب یم برابر خبره راپسې مه راډېږئ صرف دا وایي په دې تاسو ترکي کې نه چې الله تعالی دې ښه ساته په دې باندې خرچ خو نه کېنه ستاسو نه زه پیسې غواړم چې ما نه پیسې راولېږئ پیسو ضرورت هم نشتې الله فضل لري ډوډۍ ملاوېږي وچه لونده دکه مهرباني وکړئ چې دا کیسه وګورئ
اخیری کې پکې دا وایي چې الله تعالی دې له زندگی درې ها دا ډېر خشيري او الله تعالی دې هغه ځای کې ستکه دا څه دواره نه کوي. السلام علیکم.